الله نیکان صالحان د قران حافظان عالمان پیدا کو دا بچی ځان د پر د اخرت توخه جوړ بچی نعمت دی رحمت دی برکت دی د الله شکر ادا کو دا اولاد صحیح تربیت کو معاشره بخه کی زمون دنیا بخه کی زمون اخرت بخه کی مرګ یو حقیقت ته ټول لره روان دی کل نفس زائقۃ الموت کل شیء هالك الا وجهه کل من علیها فان فهر مسله کی اختلاف شتا د مرگ په مسله کې هیڅ اختلاف نشته موږ ټول منو مرگ برازي لکل داء دواء د هرې بیماری دارو شته علاج شتا د مرگ نه دارو شته نه علاج شتا مرگ برازي د مرگ نه پس موږ قبر ته ځو او قبر ته چې انسان لاړ شي المیت فی القبر کالغریق المتغوص انسان وفات شي قبر ته لاړ شي د خور او انبار پی جوړ شي د ژوندو د عمل محتاج دي د دوه رکعت نفل محتاج دي د تلاوت محتاج دی د ذکر محتاج دی د استغفار او د دعا محتاج دی د صدقه او د خیرات محتاج دی څومره خوش قسمت دی هغه مور پلار د دنیا نه لاړل د خور او انبار په جوړ شو او د اولاد تربیت کړی دی بچی نیکان دی صالحان دی د قران حافظان دی عالمان دی لونه عالمان دی او دا مدارس ته بنین او د بناتو او دا شاګردان او د شاګردانو شاګردان یو نه ختمیدونکې سلسله جاری ده اول ته مور پلار ته داغه جزا او بدله ملایي دا د غوی د پر صدقه جاریه ده دا د غوی د پر د اخرت توخه ده نن چې د چا بچی په ناصره قران ختم کړی دی حدیث کې راځي د مور پلار مخکینی ټول ګناهونه الله معاف کړي دا څومره د خوشاله خبره ده چې قاری صاحب لکه دا ټول دنیا ور کې حق نه شي ادا کولی تکه مخې ګړې در سره وکړه د پلار ملامیم د ګناه نه صفا شو د مور ملامیم د ګناه نه صفا شو دا د دې ناظرې د ختم برکت دی او ستا بچی چې د قران حافظ جوړ شو دا خو د دې بچی می عزت دی د مور پلار می عزت دی د ټول خاندان عزت دی دنیا خو بے وفا ده کبیت العنکبوت د جولاګي جاله ده دار الغرور د دوکي کور دی متاع قلیل لګه شان پیدا ده لعب ولکل لوبی ټوکی دی جناح بعوده د ماشي وزر دی تزل زائل ختمیدونکي سورې دی احلام و نوم د خوب لیدل دی د دنیا خوړو حقیقت شته نه کنن مرګ رالی من خپل کمیس قبر ته نه شوړې دا یو رومال من قبر ته نه شوړې د جیب یو بالپین قبر ته نه شوړې دا براندل ته پاتې کیږي پلار نه خپل بچی کمیس وباسي چې غسل ورکی او چې نو جنو ویشلې لکه کمیس قبر ته نه شوړې تجرد من الدنيا فانك انما سقطت الى الدنيا وانت مجرد ځان د دنیا نه مجرد او خالی کا څنګه چې راغلی دا چې قبر ته ځو انکم تحشرون يوم القيامة هفاة غراة غرلا كما بدأنا أول خلق نعيد استاسو حشر بكي سر تور سر في أبلغ في پتن بربن سنگ چه من دنیا ترا قريدا سي بكبر تزو مور نا چه ماشون پیدا کی سر تور سر في أبلغ في پتن بربن او چه وفاة سي دمل صدر دي وزير اعظم دي ده صوبي گورنر دي وزير علا دي ده کلی خان دي نواب دي ده زر جرب جیداد مالک دي ڈاکٹر دي انجنیر دي خو زما محترم او کمیس به قبر ته نه وړي دا به بچي وباسي سرتور سر په لخمي پتن بربند مرګ سره به صدارت وزارت خانی نوابی ډاکټر انجینری ټول جایز نسبتونه دي ناجایز نه دي خو بے وفا دي مرګ سره به دا ختمي پاتې کیږي خو دا نن چې کوم بچي د قران حافظ جوړ شو دا دومره وفادار نسبت دي دا د دې عزت دي د مور پلار عزت دي د خاندان عزت دي او وفادار نسبت دي دا په مرګ نه ختمي کمیس کو بتی پاتی سی دا قرآن تی سوک دی خواکولی سی دا با دسر قبر تزی دا قرآن با دسر قبر تزی دا قبر حسن دی جمال دی عزت دی زینت دی دا پا دی طور لحد کی دا مرگری دی وکان قبر ہو روزت من ریاض الجنہ دا قبر خودی دی جنت باغ دا قبر نگیر چا پیرا او قبر دا جنت باغی چیشی دی قبرستان عزت دی دا دا میدان محشر عزت دی ستا بچی د قران حافظ دی ته د دستاربندی خو بدن کی او د مور پلار دستاربندی به کله کیږي میدان محشر کی صرف ستاسو د تو رمزو مسلمانان بنی د آدم علی السلام نو ول قیامت ته پوری د انسانان بدر ته ګوري او استاد بچی به د الله عدالت کې پیشي او مور پلار دی رو غواړه او مور پلار به راشي او د عزت تاجونه د عزت جامع د دې تاج مقابله به نور نشي کولی او د خپل
خپل خاندان د کور لس پاخه جهنميان فیصله په جهنم شوی دا شفاعت یو کوزان سره جنت ته بوزه اقرا ورتقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا قران وای او په مزه مزه وای استاخيري مقام هغه دکل چې وناس ته ورسي بل روایت کې راځي بچي ته وې چې قران وای مور پلار ته وې چې تاسو د جنت په درجه ورخیږي تاسو مقام هغه دی کلم چې بچي وناس ته ورسي د دوانو روایتو تطبیق زموږ علما کرام داسې کوي بچي به قران وای په خپل هم د جنت په درجه ورخیږي مور پلار به هم د جنت په درجه ورخیږي تاسو اخیری مقام هغه دی کله چې بچي وناس ته ورسي الله دې زموږ تاسو په بچو کې د قران حافظان پیدا کړي زما محترم بچو کې عالمان پیدا کړي دار چا د شفاعت په کوټه دا شهید بداو یو کسانو شفاعت کړي حاجی سی بد سلور سو کسانو یا قرانو شفاعت کړي او حافظ قران بدل سو کسانو شفاعت کړي زما محترم عالم بد سمره کسانو شفاعت کړي میدان محشر کې به اعلان وشي یا معاشر العلماء اني لم ازا فيكم علمي وحلمي الا وانا اريد ان اغفر لكم اذهبوا فقد غفرت لكم اي علماء تاسو لما علم درکړو علم زما صفت دي نور دي هدايت دي رڼا ده د جهنم اور ظلمت دي تیار ده رڼا تیار نه جمع کوم د دې علم د برکت ميو بخلي اوسې جنت جنت ته چې روان شي شفاعت به د څومره کسانو کې د عالم خو په لس شل دېرش پنځوس گزاره نه کی مولانا قاری خسترامان صاحب چې ده ته ویل لس کسان بوځي ته چې دا دومره مدرسه شروع کړې ده دا زیب هم چا وقف کړي یا به دوی په پیسو باندې اخیستي او بیا دا دونه آبادي شوې دي ښه نور به کېږي ډېرو خلکو سره همدردی دي تعاون دي ښېګڼې دي عالم خو مقتدیانی مریدانی شاګردانی کلیوالي دوستانی خپلوانی د علاقې خلک یې لرې لرې پورې پېژني د عالم د شفاعت کوټه څومره ده اذا اجتمع العالم والعابد على الصراط قيل للعابد ادخل الجنه وتنعم بعبادتك عابد عالم پول صراط ته ورسي عابد ته به وویل چې به یې پول صراط واوړه هغه جنت کې ستا د عباداتو جزا صله دا به درته جنت کې ملاویږي وقيل للعالم قف هنا واشفى لمن احببت فانك لا تشفى لاحد الا شفيت فقام مقام الانبياء په دې پول صراط باندې ودرېږه میدان محشر ته مخ کا او ته چې څوک پېژنې ستا څوک خوښي تا ته به انکار نه کیږي ته چې څوک هم جنت ته بوتل غواړي نو ته شفاعت شروع کا د عالم به شفاعت شروع کی د یو یو عالم په شفاعت به د اسمان د ستورو برابر خلک جنت ته راوړي د اسمان د ستورو تعداد د الله نه ما سوا بل چاته نه دی معلوم د عالم په شفاعت به څومره خلک جنت ته ځي تعداد الله ته معلوم دی زما محترمو کډیر نی کم از کم نیتو کوي په هر کور کې به د قران حافظ پیدا کوي ان شاء الله په هر کور کې به عالم پیدا کوي ان شاء الله په خپل زنانو کې به عالمان پیدا کوي زه په زید بنینو د بناتو مدارس دي زما محترمو د دې سره خپل بچی مور دی ګو تاون کو خېګړی کو مینا محبت کو ان شاء الله دنیا اخرت کې به الله بدلی راکی نو بچی به ان شاء الله د قران حافظان عالمان جوړو کم خو به لې سکول ته کالج ته یونیورسيټي ته سکول کالج یونیورسيټي ته تل ګنا نه ده او ډاکټر به دي جوړ شي موږ چې بیمار شوم ډاکټر له هسپتال ته ځو ډاکټر جوړېدل ګنا نه ده انجنیر جوړېدل ګنا نه ده د دې مدرسې دا نقشه بچا جوړ کړو انجنیر به جوړ کړو و انجنیر جوړېدل ګنا نه ده د مل صدر وزیر اعظم جوړېدل ګنا نه ده د صوبی گورنر وزیر اعلی جوړېدل ګنا نه ده د کلی ناظم چیرمین جوړېدل ګنا نه ده د سکول استاد پرنسپل جوړېدل ګنا نه ده زما محترم خدا د دنیا نسبت دی مرگ نه پس دا طالب فایده نه درکی مرگ سره دا نسبت ختم شو دا په دې مدرسه کې چې کوم نسبت حاصلی دا وفادار نسبت دی دا عزت دی د دنیا می عزت دی د آخرت می عزت دی د بچی می عزت دی د مور پلار عزت دی د ټول خاندان عزت دی او زما محترم دا نسبت په دې مدرسه کې حاصلی او تاسو نه تاسو کوم باطل قوتونه مدرسه جوړی کروانی باطل قوتونه په یو پیج دی ټارګټ مسجد مدرسه عالم طالب حافظ قران اسلام مسلمان اغوی خوې چې داشتم ختم دا غوی ټول صلاحیت استعداد په دې خرج کی او ټول باطل قوتونه یو ځای شي او موږ وي موږ بچی حافظان عالمان جوړو اغوی در مسجد مدرسه پرې دین قسم حکمرانان کارونه ډیر کوي سړک جوړی وینې جوړی لختې جوړی نیر جوړی سکول جوړی کالج جوړی هسپتال جوړی
یونیورسٹی جوړی بجلی در نراولی گیس در نراولی دام چر توریدلی چې دې کلی کې مدرسه جوړه د دویم دې سیس ته خیال نه دی او دې کې هم د الله حکمت دی دا مسجد مدرسه خو زمونږ د جنت کور دی دا قوم د آخرت کور دی چې دا حکومت جوړی او حکمرانان یې جوړی موږ به جنت کور څنګه ځان لابادو من بنا لله مسجد بنا الله له بیتا فی الجنه مسجد چا جوړ کړ الله بوله جنت کی کور جوړ کی مسجد چا جوړ کړ حدیث کی راضی دومره ور کوټه لکه د مرغۍ د جالې برابر الله بم ورله جنت کی کور جوړی د دې په بدل کې المساجد مجالس الانبیاء مساجد د پیغمبرانو د ناستې ځایونه دي زما محترمو دا خو زموږ د جنت کور دی او دا خوشخبری د زنکدن په وخت کې ملک الموت انسان له ورکړي چې چا د جنت کور جوړ کړی دی د مرګ فرشته راشي درته وایي السلام علیک یا ولی الله قم فاخرج من دارک التي خربتها الى دارک التي امرتها اے د الله دوستا السلام علیک راجا د دنیا دا کور دی دونه نه دی جوړ کړی د آخرت کور دی ډیر مزیدار جوړ کړی دی راجا غابات کور ته دی بوزم ډیر ډیر په خندا خوشحالی او ملک الموت ډیر په شانتیا د دنه روح قبض کی او ډیر په خوشحالی د آخرت په سفر روان شي دلته خلک جاړي او دی خاندي او چې کوم کس دنیا بنگله جوړه کړې ده نه مسجد پیژني نه مدرسه پیژني نه دین پیژني او نه د الله په دین د الله په لار کې مال جان لګي نه د بچو تربیت کړي او د غفلت په خوب باندې ودري مرګ یې دی قبر یې دی آخرت یې دی جنت یې دی جهنم یې دی ملک الموت فرشته چې را مخامخ شي او در د ژوند دا سفر ختم شي د ته وایي یا عدو الله ای د الله دشمنه قم فخرج من دارک التي امرتها الى دارک التي خربتها را پاس دې کو نه تا دا کور جوړ دا خو د همیشه اوسېدو کور نه دی او نن دې داسې کور ته بوزم چې دې په خپل روان کړي دې چې دا واوري دې وران کور ته تلل نه غواړي ملک الموت یې پرېښودل نه غواړي نو د ده زنکدن تکلیف ډېر سخت شي او دنه چې روح قبض کړي دې چغې وایي قال اني تبت الان یا الله اوس مې توبه ده قال رب ارجعون الله دنیا ته مې واپس ولېږه لعلي اعمل صالحا فيما تركت كلا الله ډېر مال دولت را نه پاتې شو ټول به ستا په دین قربان کړم ستا په نوم به قربان کړم الله ځان له به د جنت کور جوړ کړم الله یو موقع یو چانس بل را خدا چغې دا ژوندي نه اوري او دې په دغه جړه انګولا او په توبه او په افسوس ته دنیا نه لاړ شي الناس نیام اذا مانتو انتبهوا علي رضی الله عنه فرمایل دا خلک د غفلت په خوب ودی مر سره د خوب نه را پاسي په دې سفر مونږ تاسو ټول رواني کور کې چې مړی وشي دا زنانه چې سوري شروع پلان کې وفات شو دا د مرګ فرشته دوباره راشي دې دروازه کیو درګي او سو عجیب خبرې وکي نعمت ته کول ولي جاړ نعمت ته ځاون دا چې سوري ولي وکي مالی ذنب زما ګناه صدا فوالله ما نقصت لكم عمره فالله قسم کستا سو مرما کم کړی والله ما حبست لكم رزقا فالله قسم ستا سو درزق دروازه ما نه ده بند کړ مالی ذنب زما غلطی صدا وان لي فيكم لعوده دې کور ته غوځ بیا مرازم ثم عوده بیا برازم ثم عوده بار بار برازم حتى لا يبقى منكم احد چې یوم پاتې نشي بیا بستا سو دې کور ته نه راځم او دا کم کس چې وفات شو او د خورو انبار په جوړ شو او قبر تیار شي سر تخبوت تلاوت شي او دعا شي او ژوند را روان شي فرشته راشي د تو ابن ادم دفنوك وتركو اے د ادم زوی خاکه کې پری خو دي ولو اقامو عندك ما نفعو بدا ټول ولاړو هم سفيده به نه ودر کړ جماعت المال وتركته لغيرك بیر مال دولت تیرا جمع کو خلق ته دي پری خو تدیر الله دنیا ته لګري اليوم تسير الى الجنه او الى نار حاميه ياخذ جنت باغ تر علي يا د جهنم خطرناکي کند تر علي زما محترم او ژوند الله را کړي مقال الله را کړي دا او کم مال جان الله را کړي دا اولاد را کړي دا ټول د اخرت لپاره استعمال کړي مال بم لګو جان بم لګو بل صلاحيت استعداد بم خرج کو د بچو تربيت بم کو اخرت لپاره تیاری شروع کو دنیا خو به وفا ده یو سورز ژوند دي او د ټول سفر اخرت طرف ته دي د دنیا نه روزانه لري کیږي اخرت ته نږدې کیږي هاذه الدنيا مرتحله ذاهبه وهذه الاخره مرتحله قادمه دنیا موږ نه روزانه شاته پاتې کیږي اخرت مخې تر
روان دي دا آخرت دا پر تیاری شروع کو وَلِكُلِّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا بَنُونَ فَكُونُوا مِنْ أَبْنَاءِ الْآخِرَةِ وَلَا تَكُونُوا مِنْ أَبْنَاءِ الدُّنْيَا تا آخرت طلبگار جوڑ شئی دے دنیا طلبگار مجوڑے گئے بعضی خلق تاغوی مخیت دنیا دا دے بعضی خلق مخیت آخرت دے فَفْعَلُوا فَإِنَّكُمُ الْيَوْمَ فِي دَارِ الْأَمَلِ وَلَا حِسَابِ وَغَدًا أَنْتُمْ فِي دَارِ الْآخِرَةِ وَلَا عَمَلِ نند عمل میدان دے نند محنت میدان دے تا آخرت دے پرستری شروع سار لبا میدان محشر کی ولاری ادھا حساب کتاب زیر ادھا عمل میدان ندی زمان مخترون طول با دا آخرت دے پرستری کو دا آخرت دے پر با انشاءاللہ تیاری کو ذہن کے بدا ساتو چیز پا مسجد مدرسہ پا دی علیمان و طالبانو دا اللہ پا دین دا اللہ پا لار کے پیسے لگوم دا ززان لدہ جنت کور جوڑوم زا اللہ راضی کوم دا میں اللہ سر جمع کی او دی سر مال کمی گی ندی سر مال زیادی گی یمحق اللہ الربا ویرب الصدقات سود سر مال ختمی گی صدقی سر زیادی گی پیغمبر علیہ السلام قسم کری زما دی دا اللہ پا ذات قسمی صدقی سر مال زیادی گی علی رضی اللہ عنہ لے او کس را لی دا اللہ پا نوم سر وی دل تل گود ری گز کور گورم چی سشتا کنا کور تا چی لال دا فاطمی می رضی اللہ عنہ نتا پوش کی وی کور سشتا وی نور خسنشتا دی شپک در آہیم دی دا اولو دا پار میخی دی وی اولو سر با بیا گورو دی شری را تا دا اللہ نوم اغشت دی آگا شپک در آہیم روڑا سائل لی ور سائل لاری دی دروازہ کی ولال دی او کس را روان دی سلامی اکر اوخی دی پڑی دی ولی کم خوازی وی دا او خرسو ما وی پسوی خرسی پا یو سلسلویخ در همه وی زما شو دی ون پوری اتڑا تزز پیسی در لیگا ما سڑی لاری بل کس را روان دی سلامی اکر دا اوخ دا چا دی چا ورطوی دا دالی رزی ران ہو علا کور تنی تلی دروازہ کی ولال دی ورلی سلامی اکر دا او خرسوی او خرسو ما پسوی خرسی پا دو سو در همه پیسی اوش مرلی ورک دی اوخی روان دی دیلا کور تنی تلی یو سلسلوی خی دا اوخ مالک لی اوڑی کس لی ورک دی دا اولی ور سوال تا کور تا چلی نوت فاطمی می رضی اللہ عنہ لی شپیتا ورک دی اور تاوی دا چرتوی عجیبا جواب ورک دی وی فاطمی می تاوری دلی ندی قرآن کی اللہ فرمائی من جاء بالحسن فلہو اشر امثالها چاہیو نیکی روڑا پا اخلاص فلس چند بے بدل ورکم مطلب دا پا اخلاص چاہیو رکلا زبلس ورکم تا شپک ورک اللہ شپیتا در دوڑو پیسی وی او تا دا اللہ دا نوم خیالو سات دا اللہ پا نوم دی غیرت ورک اوک او شپک دی ورک اللہ شپیتا در تب پا مسجد مدرسہ و پا دی علیمان و طالبانو او پا قرآن حدیث و دا اللہ پا دین دا اللہ پا لار کے پا اخلاص یو لگی اللہ با لس در کی تب لس لگی اللہ با سل در کی تب سل لگی اللہ با زر در کی تب زر لگی اللہ با لس زر در کی ومن اصدق من اللہ قیلا ومن اصدق من اللہ حدیثا تا اللہ نا رشتیا خبر دا بلچا کی دیش ہر خبر حق او سچ دا اللہ دیر غیرتی ذاتی قدردان ذاتی دا چا حق او دا چا قرص بزان نپری دی انا اغیر اندی آدم واللہ اغیر منی پیغمبر علیہ السلام فرمائی غیرتی زیما اللہ زمان زیاد غیرتی دی الغیرت من الایمان غیرت دی ایمان ہی صدا لا ایمان لمن لا غیرت له چاکی غیرت نہیں دی ایمان کامل ندی غیرت بمن کم سے استعمال ہو نن کو مسلمان پا پولا بانی پٹی بانی لختی بانی دیوال بانی مرلا بانی پڑیران بانی پدی بانی من غیرت کارکو او دیر تکڑا سڑیو دی پلار نکاڑو کی او گٹن ابل زل پر رمضان کی اوزے کی جگڑا شوا دس یو شو پڑیران بانی وہ کسان ملو شو پر رمضان کی روجہ پخلی مسلمان با پڑیران غیرت کار کی زمنگ دا غیرت زی دا کاری سیب دے دے دا مدرسہ دا دا طالب علمان دی دا دا قرآن حافظان دی دا قاریان دی دا قرآن دی دا حدیث دی دا اللہ دین دی دا اللہ لار دا دل تا با من خپل غیرت کار کو سنگا چی صحابہ کرام خپل غیرت کار کو اللہ سم رئیزتو نور کر اصحابی کن نجوم بی ایہم اقتدیتم اقتدیتم صحابہ دستورو پشان دی چا دا چا اقتداء اکڑا ہدایت تبورش نمان بمدا سکو فغم دی انشاءاللہ بل مسجد مدرسہ بم آباد ساتو پا تعمیر آمالو بانی او زمان محترمو دخبل علماء سر بکلک رب تعلقم ساتو دخبل بچون با جنتیان جوڑو او دخبل بچون با انشاءاللہ دا قرآن حافظان آلیمان جوڑو دا مدرسی دو قسم آبادی دا یو پا تعمیر بانی بل پا آمالو بانی پا آمالو بانی آباد دا
خود دی علماو کار دی تا پروگرام دی لدوی جوڑی چی تاسو توخی چی دا معشومان براتل ستاسو بچو سر من خیانت ندی کردی وقم ورل ندی زایا کردی تاسو که من سر تاون کردی دی آقا تاون ندی زایا شوی ننی در تو خود چی دا دمرا حافظان و دا دمرا ناظر اخوان اللہ پیدا کرد دا دوی زمداری دا زما محترم و مدرسه پا تعمیر بانی بادول دا زمان ستاسو پا شریک زمداری دا دا با دا جنت کور گرنو دا خدمت نمون تاسو طول پا شریک کرو او دوی سر با پدی سفر کی زان شامل ساتو خوخم دا انشاءاللہ اللہ دی پدی طول و خبر و دا عمل کلو توفیق را کی و آخر دعوانان الحمدللہ رب العالمین.